نامه تا جب سره تا چې د د د خدای وریاست په تن د مرتا پلار خېږي د شپږ می تا پلار خېږي د سوري تا پلار پښته کړی دي ته چرت ولې دوري دوري زغلې د سپې غوښ خوري د ګډړې غوښ خوري د خرزو مړ وښ مړ سوی کونه دې خوړل سپیا خوري خشانې خوري خشانې بازار دې نه لاڅ دغه نه غول سپې ته ورکې زه ولا سار مې